په دې ویډیو کې به دوستان زه تاسو لپاره دروښیم څنګه تاسو کولی شئ خپل شناخت کارت سیمان چک کړئ. ستاسو په شناخت کارت کم سیمان رجسټر دي، کم سیمان خلاص دي. تاسو ډېر په اسانه او بالکل یې مفت کتلی شئ، بالکل مفت تاسو دا سټریک دا سټینګ کتلی شئ. ستاسو په شناخت کارت کم سیمان خلاص دي، یا تاسو د کم سیم د نمبرانو څخه نه یاست خبر چې هغه ستاسو په شناخت کارت خلاص دي او تاسو نه یاست خبر، نو بالکل په دا ویډیو کې دا راسره وګورئ. ډېر په اسانه طریقه سره تاسو دا معلومولی شئ ستاسو په شناخت کارت کم سیمان خلاص دي، کم سیمان مثال تا خلاص شوي دي، هغه تاسو ته نه دي معلوم، یعنې هغه استعمالیږي. په دا ویډیو کې دا راسره وګورئ. دوستانو که کوم پوښتنه لرئ لاندې موږ ته په کمنټ کې ولیکئ، او که چیرې ستاسو اول وارې دا ویډیو ګورئ نو لازمي درسره لایک کړئ، زموږ پیج درسره فالو کړئ. راځئ چې دا ټریک دا طریقه وګورو. دوستانو له دې لپاره یو ډېر اسانه طریقه ده، د موبایل سکرین ته چې څنګه راله ستاسو به راسي د میسج ځای ته، یعنې ستاسو په موبایل کې چې کوم د میسج ځای دی و دې له به راسي. بیا به دلته تاسو که چیرې تاسو غواړئ ټوټل سیمان معلوم کړئ چې کم سیمان خلاص دي، کم سیمان خلاص دي، نو تاسو به پر 638 668 تاسو وګورئ، دا لوړ پر 668 باندې به خپل شناخت کارت نمبر واستوئ، تاسو ته به میسج دا خوا راځي. لږ وګورئ، ما له میسج راغلی دی مثال کې طور پر خالي ټلینار درې خلاص دي، زونګ دوه خلاص دي. اوس دوستانو که تاسو غواړئ چې مطلب کم سیمان خلاص دي، نو له دې لپاره د جیز او د یوپون یو کوډ دی، هغه کم کوډ دی رابسئ دلته به پر د چیټ ته به راسئ، دلته به تاسو واستوئ میسج پر 6001 باندې، پر څو پر 6001 باندې به تاسو میسج واستوئ. په میسج کې به څه واستوئ؟ په میسج کې به خپل سینایسي نمبر، خپل شناخت کارډ نمبر واستوئ. دلته به خپل شناخت کارډ نمبر ورکړئ، نو تاسو ته به هغه میسجان ګرده راشي چې کم میسجان کم نمبران پر خلاص دي، هغه نمبران به د جیزو د یو فون د تاسو ته راشي. نو دا رقم د زونګ دپاره جلا کوډ دی، د ټلینار لپاره جلا کوډ دی. او بل دوستانو یو بله طریقه ده، که چیرې تاسو د هغه طریقې د لارې غواړئ، یو اپلیکیشن دی چې لینک په اول کمنټ کې ستاسو د ویډیو پر سر هم دی، چې کله تاسو کلیک کړئ ډاونلوډ بټن وي چې هغه مو څنګه را ډاونلوډ کړئ، په هغه کې به بیا تاسو ته دا طریقه ډېر په اسانه سره شو کېږي. هغه لینک ما په ویډیو کې به داسې شکل داسې انټرفیس کې دلته بیا داسې خلاص کړئ. دلته به اوس را ولاړ شئ، خپل شناخت کارډ نمبر به خالي ورکړئ. تاسو وګورئ لکه ما چې ورکړی دی، خپل شناخت کارډ نمبر به ورکړئ. د هغه بعده به دوستانو بیا پر دا آپشن کلیک کړئ، بیا به سبمیټ کړئ، نو تاسو ته به خپل د شناخت کارت کم سیمانی کم نمبران ټوټل به تاسو ته درښکاره کړي. دا ډېره خوندوره او ډېره زبردسته طریقه ده. دوستانو ویډیو لازمي در ملګرو در سره شیر کړئ، در سره لایک یې کړئ. تر بلې ویډیو مالا راکړئ اجازه، د خدای فامان.